تهراتون کل سر زپوری آمریکا تا دولت مشر کرزی سفر. ایوی سهرای محکمه کی دمیلی پاوز دی و سرتیری وجل کدل. پا وزر افغانه دی و ماشومی پلورل کدل. پا مصر کی پراخ لاریونونه. او د توکو د تولید او وارداتو لپاره د معیارونو ټاکل کېدل. اوس هم پوره خبرونه ویان سمیع الله جلالزی. ټاکل شوی ده چې ولسمشر کرزی تر راتلونکو لسو ورځو پورې امریکا متحده ایالتونو ته ولاړ شي. یو شمیر کارپوهان په دې باور دي که حکومت له امریکا متحده ایالتونو سره د کابل او واشنګټن ترمنځ د امنیتي تړون پر سر هوکړې ته ورسیږي، دا کار د افغانستان د راتلونکي لپاره ډېر ګټور دی. بلخوا د حکومت یو شمیر سیاسی مخالفین له ولسمشر کرزی غواړي چې په دې سفر کې د هیواد ملي ګټو ته ډېره پاملرنه وکړي. تما کیږي چې د کابل او واشنګټن ترمنځ د امنیې موافقې په اړه خبرې له 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د شتون څرنګوالی، د واشنګټن لخوا د مرستو دوام او د افغان پوځیانو سنبالول او همدارس د ولسمشریزو ټاکنو د ترسره کولو څرنګوالی امریکا ته د ولسمشر کرزی د سفر اصلي موضوعګانې وې. یو شمیر کارپوهان واشنګټن ته د ښاغلي کرزی سفر د افغانستان د راتلونکي لپاره ډېر ګټور ګڼي. خیلی حیاتی، نه تنها به خاطر روابط، نه تنها به خاطر افغانستان امریکا. من فکر میکنم تا حدود حیات افغانستان بعد از 2025 متر است. این سفر. اگر ما نتانیم با توسط یک مایده امنیتی حیات افغانستان برای 50-100 سال دیگه حفظ کنیم، منطقه آنچه ما میدانم از تاریخ 50 سال دیگه ما داریم منطقه بسیار بحران خطرناک داشتیم. له 2014 میلادي کال وروسته په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو قضایي خوندیتوب او همدارس په هیواد کې د امریکایي ځواکونو د دایمي اډو جوړیدل په امنیتي موافقه کې د کابل او واشنګټن ترمنځ د بحث وړ موضوعګانې دي. له دې سره د افغانستان ملي چلواله تمه لري ولسمشر کرزی واشنګټن ته په سفر کې د شخصي ګټو پر ځای د افغانستان ملي ګټو ته ډېره پاملرنه ولري. انتظار مایی است که رئیس جمهور کرزی دهی سفر در ارتباط با انتقال مسئولیت‌های امنیتی تا 2014 از یک سو و انتقال مسالمت آمیز سیاسی از سوی دیگر صحبت بکنه و تمام اولویت‌های افغانستان در راستای بهبودی ثبات و تامین امنیت و وارد شدن افغانستان در دوره تحول صحبت‌های جدی انجام بده، نه اینکه رئیس جمهور کرزی به خاطر منافع شخصی خودش در صدد گرفتن امتیازهای شخصی از ایالات متحده امریکا باشه. لدی مخکې ولسمشر کرزی ویلي تر هغه وخته چې ټول هغه افغان بندیان چې د امریکایي ځواکونو په زندانونو کې دي افغان حکومت ته ونه سپارل سي، له واشنګټن سره به امنیتي موافقه لاسلیک نه کړي. که څه هم د دې موافقې لاسلیک کول له 2014 میلادي کال وروسته کلونو کې د افغانستان د احتمالي کړکېچ د له منځه وړلو لپاره مهم بلل سوي، او په دې موافقه کې به د واشنګټن د مرستو د دوام او له افغان پوځیانو سره د همکارۍ څرنګوالی هم روښانه سي. هغه پولیس میرمن چې د کابل په امنیه قمندانۍ کې یو امریکایي سلاکار وواژه رواني ناروغه ده. د یادې ښځې ماشومان د دې مطلب په څرګندولو سره وایي چې مور یې له بېوزلۍ څخه په رواني ناروغۍ اخته شوې او د ځان وژلو هڅې هم کړې دي، خو د کابل پولیس وایي یادې ښځې دا کار په آرامۍ کړی او په هغې کې د رواني ناروغۍ نښې نه لیدل کېږي. که څه هم دې ښځې په خپلو لومړنیو څرګندونو کې ویلي وو چې دا یې یو فردي کار کړی، خو د کابل پولیس وایي ښایي چې په دې پیښه کې یو شمیر نور کسان هم لاس ولري. دا د نرګس نومې ښځینه پولیسي کورنۍ ده چې د دوشنبې په ورځ د کابل په امنیه قمندانۍ کې یو امریکایي مشاور وواژه. 14 کلن سید ایمان الدین او 13 کلنه فاطمه د نوموړي زوی او لور دي. دوی وایي د هغوی مور سخت شپې او ورځې تیرې کړې دي او په ځلونو د خپلوانو لخوا ورته پیغورونه ورکړل شوي چې د اولادونو پالنه نشي کولی. دوی زیاتوي ډېر فشارونه د دې لامل شول چې مور یې په رواني ناروغۍ اخته شي او آن د ځان وژلو هڅه یې هم کړې وه. د نرګس اولادونه د خپل راتلونکي په اړه سخت اندېښمن دي. وخت قبل بود که میگفته که تو زندگی چندان نداشتی، همینطور مشکلات خانوادگی. از دولت میخوایم که مادر ما ایلا بده، چون که سرنوشت ما بی تقدیر میمانه. د نرګس یو ګاونډی هم وایي له هغې څخه یې د دې کار تمنه لرله، خو د کابل د امنیه قمندانۍ
د جنایي جرمونو د سیړنې رئیس وایي تر اوسه هم له دغې مېرمنې څخه پلټنې روانې دي او ټینګار کوي دغه ښځینه پولیسه به د افغانستان د قوانینو پر بنسټ محاکمه شي. با وجودی که خود از این میگه یه عمل پردیس، اما از نظر ما که ما نیروهای کشفیستیم طبیعتا کسای پشت از این بوده مرکات را که انجام داده، مثلا سیمکارت خود با مهارت دور انداخته، بعدا ما یک سیمکارت دیگه شان پیدا کردیم. اینمی حرکات کلش نماینگر از ایست که خب این گپ ها و خونسردی انجام شده. در کابل پولیس و دادی مرمنی خواند او دوی نوری خزینه پولیسی چی په هماغ و رضیه په دروازه که در تلاشه مسئولیت درلود نیولی دی. ما به هیچ عنوان رو شکنجه نکردیم، نمیکنیم، هم کس را اجازه هم نمیتیم، کس را مردم نمیبینیم که را شکنجه کنه یا طرفش سیل کنه یا ما را بگه که ایره به ما تسلیم کنه، ولو کشته هم ما که کشته شدیم باز از پیش ما خارجی بوده. در دی سلویخ کلن ایرانی خزینه پولیسی بشپل نم نرگس رضایی مومین آبادی دی. لایو افغان سره یې واده کړی او لس کاله مخکې افغانستان ته راغلی ده. د دې پولیسي اولادونه وایي د دوی مور هیڅکله امریکایي ضد نظر نه درلود. طالبانو تر اوسه په صحرایي محکمو کې د ملي اردو او ملي پولیسو لسګونه سرتیري وژلي دي. یو تصویر چې نوی د رسنیو په واک کې رسیدلی ښیي چې طالبان یو کس له دې چې د ملي اردو سرتیری دی وژني. ملي دفاع وزارت د دې خبر په منلو سره ویلي د ملي اردو ډیری سرتیري کورونو ته د ستنېدو پر مهال په وحشیانه ډول وژل کیږي. بل خوا د بشري حقونو کمیسیون هم په دې اړه غبرګون ښودلی دی. په امنیتي ادارو کې کار کول آیا نه بخښونکی جرم ګڼل کیږي؟ د بشري حقونو ادارې وایي که جرم نه وي نو ولې د ملي اردو دغه سرتیري په ډېره بېرحمۍ سره د طالبانو لخوا وژل کیږي او پر مړې هم ډزې کیږي؟ طالبان د دې پوځي د پیژندنې کار د هغه په خوله کې ورکوي او ترې پوښتنه کوي چې نوم دې څه دی او وروسته له هغه څخه د دې پوځي پر سر د الله اکبر په ویلو سره ډزې کوي او هغه وژني. په دغو تصویرونو کې لیدل کیږي چې آن د دې سرتیري له وژل کېدو وروسته د هغه پر مړې ډزې هم کیږي. موارد زیاد پیش آمده که سربازای ما به موترهای ملکی به لباس شخصی از یک سا به یک سا دیگه می رفتن، از موتر پایین شدن، توسط طالبا کشته شدن و مواردی هست که سربازای ما به خانه خود به رخصتی رفته بودن، بعد از اینکه اینا اطلاع پیدا کردن که اینا سربازن از خانه شان کشیدن و در مواردی هن به جنگ دستگیر شدن که بسیار محدوده اسیر شدن، کشته شدن. د دې پوځي وژل کېدل د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون له توند غبرګون سره مخامخ سوي دي. دا اداره د دې سرتیري پر مړې ډزې کول د نړیوالو او بشري حقونو د قوانینو پر خلاف او د جنګي جرمونو یوه برخه ګڼي او وایي طالبان که افغان پوځیان په جګړه کې هم نیسي باید په دې بېرحمۍ سره یې ونه وژني. زمانی که افراد اسیر میشه یا گرفتار میشن اینا مورد حمایت قوانین بین‌المللی قرار داره که چگونگی رفتار با اونا را کاملا قوانین بین‌المللی به صورت واضح تنظیم کرده. اگر این اقدام از طرف طالبان صورت گرفته باشه این نقض فاحش و جدی حقوق بین‌الملل است و جزء جرایم جنگی به شمار میره. له دې مخکې طالبانو د افغان حکومت لخوا د دې ډلې د څو غړو د اعدام په غبرګون کې د یوې اعلامیې په خپرولو سره له ملګرو ملتونو سره سلیبله کمیټې او د بشري حقونو له نړیوالو ادارو غوښتي وه چې د دغو اعدامونو مخه ونیسي، ځکه د دغه ډلې په باور په دغو اعدامونو کې بشري حقونه تر پښو لاندې سوي دي. د ملي دفاع وزارت په باور اوس دا پوښتنه مطرح کیږي چې په دغه راز جنایتونو سره آیا بشري حقونه تر پښو لاندې نه دي؟ چند نفر جنایتکار در عباس پل چرخی بعد از طی مراحل قانونی و محاکم و به وکیل مدافعه محکوم به اعدام میشن، طالبای قدر سر و صدایشان بالا میشه به سازمان های بین المللی. من میخواییم از اونا سوال کنم که امی عمل خود چی تو توجیه میکنن که یک سرباز که صرف هدف از او خدمت به وطنش هست دیگه هیچ توقعی نداره و چنین بیرحمی او را اعدام میکنند. د بشری حقونو خپلواک کمیسیون په افغانستان کې د عدالت او بشری حقونو د خوندیتوب په اړه د طالبانو چلند ریاکارانه ګڼي او وایي طالبانو په ځلونو ویلي بشری حقونو ته درناوی کوي خو د نوموړې ډلې کړنې له عمل سره ډیر توپیر لري.
د کندز ولایت استناف محکمه به په یوې علني غونډه کې د یوې څوارلس کلنې نجلۍ د وژلو په اړه پریکړه وکړې. د دې محکمې رئیس وایي تورن کس د لومړنۍ محکمې د پریکړې له مخې خوشې شوی و، خو اوس په بند کې دی. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې یوې کورنۍ ادا کړې چې لور یې پنځه میاشتې مخکې د یوه سیمه ییز قومندان د زوی لخوا وژل شوی، خو قاتل له لنډې مودې وروسته له بنده آزاد شوی دی. له هغې وروسته چې دغې کورنۍ ادعا وکړه په کندز ولایت کې د یو ځایي قومندان زوی د دوی کور ته ننووت او د هغه څوارلس کلنه لور یې ووژله، د دې نجلۍ پلار ادعا لري چې د نوموړي د لور قاتل د پولیسو لخوا ونیول شو، خو له لږ وخت وروسته بیرته خوشې شو. د دې کورنۍ پلار د کندز ولایت د استناف د محکمې دوه قاضیان د دغه قومندان د زوی د خوشې کولو په بدل کې د بډو په اخیستو تورنوي، خو د کندز ولایت د استناف محکمه دغه ادعا ردوي او وایي تورن کس د ابتدایي محکمې د پریکړې له مخې له بنده خوشې شوی و، او د دې ولایت د استناف محکمه به په یوه علني غونډه کې د نوموړي په اړه پریکړه وکړي. اتهام یا ای خبری که پخش شد که دوسیه در محکمه استیناف هست از طرف محکمه استیناف در بدل مثلا گرفتن رشوت ایده ها شده، ایره با کلی رد میکنیم. دوسیه هنوز به محکمه استیناف نرسیده، وقتی که رسید ما جلسه علنی میگیریم، البته به اطلاع همگی خواهد رسید. د کندز ولایت د استناف محکمه وایي د دې خبر له خپرېدو وروسته یې د دې کورنۍ د څوارلس کلنې لور پر وژلو تورن کس بندي کړی دی. فعلا برای تدبیر احتیاطی، اتخاذ تدبیر احتیاطی، امی اسلام الدین نامی که از طرف محکمه ابتدایی عریها شده بود یا پس ما یا فعلا روا کردم، پس به محبس، پس به بندی شد و محبوس شد. دا په داسې حال کې ده چې له دې مخکې هم د کندز ولایت د ولایتي شورا یو غړی د ځایي قومندان د زوی لخوا د دغې څوارلس کلنې نجلۍ وژل او د دې نجلۍ د قاتل خوشي کېدل تایید کړی و، او له نوموړي کورنۍ سره یې د عدالت د پلي کېدو غوښتنه کړې وه. آیا څوک دا زړه کولی شي چې خپل ماشوم د پیسو په بدل کې وپلوري؟ یوه کس په پروان ولایت کې خپله یوه درې میاشتنۍ لور په اووه زره افغانۍ پلورلې ده. ظاهرا بې وزلي او لوږې هغه دې کار ته اړ کړې ده. د دې نجلۍ کورنۍ وایي غوښتل یې چې له دې پیسو سره د ژمي لپاره خوراکي او سون توکي وپیري. د اولاد پلورل په هیواد کې د خلکو له سخت غبرګون سره مخ شوی دی. بې وزلي او لوږه خلک ډول ډول ناخوالو ته اړ باسي، چې په دې رپورټ کې مې د دغو ستونزو یوه بېلګه انځور کړې ده. په پروان ولایت کې دغه کورنۍ چې بې وزلۍ دې ته اړ کړې تر څو سخته پریکړه وکړي. دغه کورنۍ شپږ ماشومان لري، خو د اړتیاو برابرونکی نه لري. د ژوندانه ناخوالو یو پلار دې ته اړ باسي چې خپله درې میاشتنۍ لور د مور له غېږې بېله او د اووه زره افغانیو په بدل کې وپلوري. د دې ماشومې مور ان د خپلې درې میاشتنۍ لور له پلورلو خبره نه وه. کله چې خلک د دې ماشوم له پلورلو خبرېږي، بېرته هغه پیري او خپلې کورنۍ ته سپاري. ایره پدرش داده بود به ایزانه کردم همسایا. چرا؟ آیا علتش فقط غریبی و ناداری بود؟ آه ناداری بود. میفتم برو کار کن، میگه من کار کده نمیتانم. من هیچ خبر نداشتم که از این پیسه گرفته بود. دغې ماشومې یوازې درې میاشتې د خپلې مور په غېږ کې تېرې کړې، خو له دې خبره نه وه چې یوه ورځ به د خپلې کورنۍ د څو ورځو اړتیاوو د پوره کولو لپاره د څو پیسو په بدل کې پلورل کېږي. بې وزلي د دې کورنۍ د پلار د رواني ناروغۍ لامل شوې ده. نوموړی له څو ورځو راهیسې بېدرکه دی او کورنۍ یې ترې خبر نه لري. دا میرمن په خپله هم ناروغه ده او آن دا توان نه لري چې د درملنې لپاره کابل ته راشي. خا داد که برو کابل بسترت کنن. باز چرا نرفتی؟ کو قپیسه و چیز کسی نیست که مرا توجه ببر. روزی شده که راضی به خودکشی شدیم از این زندگی. خیلی زندگی ما خراب. این طفلک هم نهایت مریض است و مادرشان از بس که مریض است شیر نداره بر از این طفلک بته. د دې ماشوم له خوښیو ډکه څیره کې د مرستې غوښتنه له ورایه ښکاري تر څو یې بیا درې میاشتنۍ خور ونه پلورل شي. میخوایم به ما کمک بکنن که خوارکم بفرشنم. د کوټې په یوه څنډه کې سندله ایښي، خو دغه کوټه ور او پردې هم نه لري. ښایي چې د ژمي د باران او واورو په ورېدو د دې کوټې هوا نوره هم سړه شي. په هغه کور کې چې نوموړې کورنۍ ژوند کوه، خاوند یې له دې وروسته چې دغې کورنۍ خپل ماشوم وپلوري دوی له کور څخه ایستلي دي. زندگی خانواده هیچ اصلا قابل بحث نیست که ما بگویم چقدر نگران کننده است. آن قدر نگران کننده است که مادر حاضر میشه که فرزندش
به خاطر بسیار پول کم، پولی که بسیار زیاد ناچیز برای مادر دیگه بده و این پول دریافت بکنه تا حیات طفلای دیگهش باقی بمونه. د دې ماشوم کیسه دلته هم را رسیدلې او ټول ورته غوږ نیولې. د نوموړي ماشوم د پلورلو په سند کې لیکل شوی پلار او مور یې د همدې وزر افغانیو په ترلاسه کولو نور نو د دغې ماشومې صلاحیت نه لري. ښایي چې د دې ماشوم د پلورلو کیسه او د دغې کورنۍ د ژوندانه څرنګوالی خلکو ته د سلګونو دغه راز بېوزله کورنیو ستونزې او ناخوالې ور په یاد کړي.